بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا ناخه من سره زم له هزلي او زم زاهد میرو خیل دایسه یو خدو چې عدالتي فیصله نن تاسو ته پتو زه تر تزیګارو دا کول چې بیګار نه شپه چې کوم ده دا د وزیر اعظم غالب امکان داده چې دا به په وزیر اعظم هاوس کې داغه اخیرانه شپه وي او دا تمه کېده چې را د عدالت د لارې به د دریم وزیر اعظم په حیثیت باندې هغه نه هله کړی شي. د دې مخکې تاسو ته پته ده په 2011 کې یوسف رضا ګیلانی صاحب د هغې نه پس په 2017 کې نواز شریف صاحب او یو وارې بیا په دریمه پیره باندې شواز شریف صاحب امکان دی، ځکه چې کومې احکامات چې سپریم کورټ جاری کړي وو په هغې باندې هغه رنګه عمل درآمد ونه شو. خو نن د سپریم کورټ رویه چې کومه وه د معمول خلاف کافی حدا پورې نرم وه. یو معمولی تاسو ته پته وي هیرنګ وشو، په هغه هیرنګ کې چې کوم تین رکنی بینچ وو، نو په تین رکنی بینچ کې صرف چیف جسټس چې کوم دی برخه واخیستله او شاه محمود قریشي صاحب وویل چې یاره موږ رویه کې زموږ په دغه کې چې کوم دی نرمی راغلی دی، موږ غواړو چې خبرې اترې وشي خدایین دننه. او دې دوران کې فاروق چینایي کوم وویل چې او موږ هم غواړو. او دارنګه بیا تاسو ته پته ده نن مازیګر ماښام د پاکستان تحریک انصاف او د پی ډی ایم ترمنځ مذاکراتي عمل شروع شو. دا مذاکراتي عمل موږ کو ګورو زاهد صاحب زموږ په دې نږدې په څو کلیز تاریخ کې اولنی ځل باندې پاکستان تحریک انصاف د خپل مخالف جماعتونو سره ناستې ته چې کوم دی تیار شو. د دې نه مخکې تاسو ته پته ده په دوی په رویو کې پاکستان تحریک انصاف خصوصا د هغې رویه ډېره زیاته سخته او د هغوی په رویه کې نرمی نه راتللو. عمران خان همیشه یو موقف و هغه د لیکلی چې دا ټول غله دي او زه د غلو سره چې کوم دی خبرو اترو کولو ته تیار نه یم. خو تاسو ته پته ده سیاسي تاریخ زموږ د دې خبرې ګواه ده چې ذوالفقار علي بټو په خپل وخت کې دا هغه وخت چې کوم دا نیب سره ایم آر ڈی چې کوم مړو کو بیروس چې خدای غي شامل چې کوم جماعتونو نه جماعتونو دا غي سره کې نه سره غالبا چې د شریعت محمدي او سره حواله سره به بالکل ټیک شو. هغه بیروس ته هغه ته نمبر خو کومو ګورو ایوب خان په خپل وخت کې په اخري دور کې یعنی سر کې نه کېناسته هغه سیاسي جماعتونو سره راځتو. مې مونږ وګورو پاکستان پیپل پارټي او نون لیگ چې کوم دی مسلم لیگ به وته والو دوی په خپل وخت کې سیاسي اړې غړې زیاتو ټیک شو. به تاسو پته ده په لندن کې چې کوم دی چارټر اف ډیموکراسي چې کوم دا هغه دستخط شو دغه نه پس دوی پرواه کې نرمي راوستله. نو یو خدای چې سیاسي تریخواله کې پاکستان تحریک انصاف یو ځای کې ولاړو او پی ډی ایم چې کوم دی جماعتونه بالکل بل ځای کې ولاړو. پولرایز چې کوم دی جوړ شو یعنی تقسیمو داسې تقسیمو چې یو په یو سر باندې ولاړو بل په بل سر باندې ولاړو. هغه مینځ کې شامل جماعتونه چې کوم ډېر په کمزوري پوزیشن کې وو یعنی موږ جماعت اسلامي والو چې کوم سنترسټ دي یعنی یو لفټسټ یو راډیسټ د دې وجې نه په دې پر ویو کې هغه نرمي نه ته خو دغه مذاکراتي عمل شروع شو. یو خدای زاید صاحب غوړ ټول نه غټه خبره ده چې نن وزیر اعظم صاحب د قومي اسمبلی نه یو واری بیا چې کوم دی د اعتماد ووټ واغسته 180 ووټ دغه شو. بنیادي توګه د 180 دی وخت کې نه خو هغه ته چا د اعتماد ووټ دغه نه چا غوښتي نو ته چا ویلو چیرته د اعتماد ووټ والا. خو اصل کې وزیر اعظم صاحب عدلی ته یو میسج ورکو او هغه میسج دا و چې ګوره ما ته په ایوان کې اکثریت ترلاسه دی که ته ما نه اهله کیم نو د ایوان یعنی د عوامو اعتماد چې کوم دی په ما باندې دی. یو خوګر له لحاظ څخه بول خدا خبره تاسو ویل چې مذاکراتي ټیم جوړ شو نو زه دا نه ګورم چې عمران خان صاحب د خپل خبرې نشاته شي که دغه په چې هغه کوم شرایط دي په هغې باندې که د ټیم خبره وکړه وکړه ادروایز هغه پخپله نه دی ناست په دې مذاکراتو کې نو هغه څه ټیم هم ویلی شي چې داړو زمانه مانه ټیک ده هغه د عدم اعتماد اظهار کولی شي په دې باندې ټیک ده. بله خبره تاسو د عدالت وکړه زما خپله رایه دا د لحاظ صاحب چې پرون چې کوم صورتحال ډېر کشیده و چې خبره دې ته لاړه چې عین پاکستان کې خدا ښکاره لیکلی دي چې په ججانو باندې چې دی دا تو دغه نشي کېدی د دې په کنډکټ باندې په اسمبلی کې بحث نشي ټیک ده.
دا غینه مونږ وکتل د روزنه سلسله روانه و بیا پکې اډیو لیکس او دا سيزون مراغل مخ ته پرونم ډیر په ټوئیټر باندې او فیسبوک باندې د ججانو خلاف ډیره لکه حکومت هم لګیا او بار هم خلک لګیا کړو بلکې میډیا ته وګورئ نو ټوله میډیا چې دی هغه عمران خان داسې پیش کوي لکه عمران خان صاحب د پاکستان تباه کړی دی او دا نور خلک چې دي دا ټیک ټاک دي که نه کمیډیا مونږ وګورو لحاظ صاحب نو اوورآل تاسو وګورئ 90% اچھا چې به دا این خبره کوله هغه اوس دا این خبره نه کوي هغه دا خبره کوي چې این ماتیږي لکه رانا ثناءالله صاحب وایي چې مونږ ته عدالت اډر کړی چې تاسو به د انتخاباتو دا پیسې وروستو د دغه نه منظوري کوي ٹھیک شو نو هغه وایي این کې دا نشته دی لحاظ صاحب تاسو ته پته ده مونږ ته پته ده چې کله منظوري نو بیا این مین نه ګوري ٹھیک شو خو دا نه وایي چې 90 ورځو کې انتخابات چې دی دا د این یو اهم شک دی هغه ته خیال زه ستاسو د دې خبرې یو تایید ګوره کوم یو خو په دې کې زمنګ د دې خبر زما د دې خبر بس بلکې ذاتی یو متخ په خپل وضاحت کوي یو خدای چې زمنګ په پاکستان تحریک انصاف په یوزي کې ګرمو نو دا مطلب نه دی چې پی ڈی ایم د منګ صحیح صحیح وي ما منګ خپل زو تذکر پی ڈی ایم چې کم دی هغه هم په غلطه دی غلطه دی خودل د پاکستان تحریک انصاف هم په خپل رویه کې غلط دی هغه غلط دی ٹھیک شو او د هغه صورتحال د زاید صاحب چې نن متا سپته چینی چې کوم دا 135 138 تر رسیدلې ده په دې په خبره کې نن ریټ بز صرف تاسو ته ویم دا ورو تیل چې کوم دا تقریبا 3100 روپو تر رسیدلې ده الان کې دا چینی سیزن ډېر لري پاتې نه ور ځای بالکل بل زید سے ور پسې چې وګورو دا غرانه لیول چې کوم دا ملټی پلای کیږي تاسو ته پته ده دی وخت کې د اپریل چې کومه دا د شمار د ادارې شي نو دا به د مارچ 35.4 بخي دا غینه به سیوای نو زه دا خبره کزو پاکستان تحریک انصاف په یوزي کې وګره مو موضوع ته ویم چې تاسو څه خبره وکړه چې را دي کې پی ڈی ایم نو دا مطلب نه دی چې ګینی پی ٹی آی د پيو پشان پاکا او دغه دی پویتر ده اوس خبره ده له حساب چې تاسو خبره وکړه د عدالت ګوره مان ټول اورس عین سټډي کو سمره چې دغه 286 دي کې 284 شکونه دي ټول دی کې د عدالت حواله سره چې کوم خبره وزه پرون ډیر حیران شوم چې دا کوم په اسمبلی کې ولاړ دي دا وکی چې موږ دا عین جوړ کړنه په کار دي ته خو دا آی او سیکشن پته یې کنه نو دي د وکیلانو په مشوره باندې روان دي د پاکستان وکیلانو جوړ کړل د لحاظ څخه خو سي تبعیت ثبوت نو دا دوانه سیډ وکیلان لګیا دي اغي قانوني سیاست ختم شوه دی ٹھیک ده بلاول بټو صاحب دا تقریر کو چیرې استحقاق مجرور شوه دی د اسمبلی توهین شوه دی نو مانن عین دی د پاره کته چیرې آیا د سیسو قانون شته چې پرویلج کمیټه ته چې کوم دی استحقاق کمیټه ته د ججان رو غوښتل شي نو ایس کیس مې قانون نشته دی ٹھیک ده یو خدای او پوینټ شو نن تاسو ویل چې جج صاحب خاموش او چیف جسټس صاحب ګوره پاګه چې دومره بمبارمنټو شو نن داغه د خاموشي چې ودا د یو طوفان پیش خیمه و پرون ټولو خلکو پریډکشن کو دا پریډکشن چې دا زما په خیال باندې لحاظ صاحب یو سوچ اسم جا منصوبه باندې دا خبره اومغه لکه کتا سو په دې ملک کې انکرانو او صحافیانو دغه کې سروې او کې لحاظ صاحب نو هغه کې بتاو ستو ویلې شي چې دا د پی ٹی آی صحافی دی او دا د پی ڈی ایم صحافی دی یا د مسلم لیگ نون دی یا د پیپل پارټی دی نو پاګه کې کومغو ګورو پرون چې سمره ما خلکو خبره اوریدلې نو لحاظ صاحب غیدا ویل چې سر وزیر اعظم صاحب لاړ شي خو زه تاسو ته یو خو نمبر یک خبردار چې وزیر اعظم سے بولې ته نن خو توهین عدالت کیس خو نو جمع شوه کنه توهین عدالت خو نو چې عدالت چالو کړي کنه نو څنګه باغ ته ٹھیک شو نشوتلې دي کې بوز د سې کې لحاظ صاحب چې غیر معینه مدت ته پوره تاسو پته ده چې کیس ملتوي شو سماعت ملتوي شو دي کې بوز دا کار کې لحاظ صاحب چې څوک یو سړی برا پاسي غبم سو کوکیلی هغه به توهین عدالت کیس داخلي توهین عدالت کیس داخل شي په یو غنټه کې دن نه چي دي اغي سزا نه ورکي جیل ته خو نه لګي صرف بدوي لکه تاسو پته راځي ګیلاني صاحب سره سره کار کوي یوسف رضا ګیلاني صاحب عدالت کې تر څو ده پورې ولاړې خو عدالت څه چلو شو اکدم چې عدالت جج په سلا سناو کړه جج پاسه ته لاړو ٹھیک نو یو دو منټو لم نو خبره خو هغه په نه حل شو نو زما به خیال باندې چې اوس په ددی غیر معینه مدت پورې چې دا ملتوي شو نو د دې خبره دا ده چې طوفان اغي هم اوس په بده باندې د ټولو ججانو یو کنسنسس راځي اتفاق راي باغي خپل منځ کې پیدا کوي اوږي ودا سوچ کوي په دې باندې چې دا خو د ټول سپریم کورټ او هندې سبب بل یو چیف جسټس ناسي دا غبم دا خبره ډیسکس کیږي الته اډیو لیکس ویډیو لیکس دا سيزونه بم راځي زما خپل لا خیال له لحاظ چې اوس په توهین عدالت کیس چالو کیږي او دا غینه پس وزیر اعظم تلل چې کوم دی هغه بالکل د کې سشک نشته دی وزیر اعظم سے پخپلم دا غواړي چې زو شمبل تا دا خبرو کړ چې هغه د اعتماد ووټ واغست هغه د اعتماد ووټ څخه واغست چې عدالت کې پغبا نه دا ویل شي وغه تا چې چونکی کته پیسې نشي ورکولې
دا اختیار خو استاد او د کابینې دی د ګورنمنت مطلب خو پرایم منسٹر او دغه دی په وفاق کې کنه کابینه دا چې کابینه دا پیسې نشي ورکول او دا خبره د اسمبلی ته وړي نو دی خو مطلب دا دی چې ستا تاته هغه دغه نه دی حاصل ووټ اکثریت تاته نه دی حاصل یو خدای یو خبره او بیا خبره دا چې هغه د میته ووټ د چا نه اخیستلې حاصل د ایوان نه ایوان نه اخیسته کنه نو ایوان خو 50% خالي دی نه 50% څنګه خالي لکه د پی ټی آی خو 50% ور 150 خالي دي کنه له حساب 50% ور چې کوم نه د 171 دی هغه سو اوټو نه واغستل 180 یو هغه 50% کرا اس دا ور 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 په ایوان کې په دغه وخت کې هم تقریبا 37 کسان په پوزیشن دا وی مله حساب زدا زما خبره عمومي تور چې کوم خبره مطلب دا له حساب چې دا پوزیشن یو غټه حصہ چې کوم دا کوم اپوزیشن استفا ور کړی نه استفا ور کړی زدا نه وی مله حساب زدا وی ما چې دا اعتماد اوټه غستو ټیک شو نو اپوزیشن چې اوس دا کوم اپوزیشن ناشته بغیر د پی ټی آی چې خپل کم کسان اوس 10-12 کسان دغه نه چې سن نه چې کم راغلل ټیک شو دغه کسان دي باقي خو زیات تر کسان چې کم دي نور راجا ریاض او دا ټول د حکومت حصہ ده له حساب ته دا خو ته عیني توګه باندې چې قانون ته کله راوړې هغه بل فریق دی کنه هغه خپل تر پاکستان تحریک انصاف ته نمائندګي کوي ګوره زدا نه ته ما ال ته خو تر پاکستان تحریک انصاف ته نه کوي کنه زید سپ ګوره اپوزیشن څنګه نه خدای طرف ته راځي ریاست څنګه راځي ریاست څه سره دی هغه څه سره دی هغه چې دی هغه اپوزیشن دی هغه دغه نه منحرف دی د حکومت سره دی ګوره د پی ټی آی منحرف اوس اوس ور اوس ور د پی ټی آی نه منحرف دی خو دی وخت کې په ایوان کې چې دنه کم پاکستان تحریک انصاف دی هغه سره د 50% نه زیات اکثریت دی یعنی په ایوان کې دی وخت کې 37 د پی ټی آی کوم نمائندګی دی نو په 37 کې 20 کسان چې کوم دی دا سره دي 17 دی بل اړخ تري ټیک شو نو هغه وی رجریا خو زمونږ ګورا دا په 18 امندمنت کې مشته دی 18 نمک کې دا په 16 امندمنت ګورا زه تاسو صرف دا وایم چې هغه د پاره خو اپوزیشن نه و چې هغه ورته ویلو چې ته اعتماد وټ واخل کنه هغه صرف د عدالت د دغه لپاره د خبره لپاره خپل شو یو ولا چیرې مثال په تور باندې سیاسي اکثریت اصل دا خبر چاته پته و چې دا عمران خان خپل بوخ کړو عمران خان دا سیس نو شو کړی کله چې یوسف رضا ګیلانی الیکشن وګټو د سېنات ناګر خپل لال الان کې خطر ډو چاوی نه جوړ ته اعتماد وټاله هغه خپل موشن موو کو او ویل چې اعتماد وټاله ګور زړه بل تاسو له حساب د مهنګي خبرو کړو ګور چینی ټول افغانستان تر روانه تاسو هغه ورزو کتل په کومو گاډو باندې چې په خیبر ایجنسی کې خیبر کې ضلع خیبر کې چې کم په تورخم کې غر را پریوته و نو هغه د سیمټو بورې و هغه چې کولاو کړې پاګې کې چینی کډه را پتا و زایت زاز نن دی بیا رپورت تا کتلې وسو ای بیا رپورت نه نه چې کم جاری شو دا وډی وضاحت ته کړی دی ګوره یو کنټینر یو ټرک کله چې په دې باندې او دا تاسو پته درې درې ګاډي ودرې کیداسي کله چې برن سلایډینګ وشو دا ټولی را دل دوبال کړه نو دا ټرک چې کوم دا را وګرځید او د دې پاسه چې کوم دی کنټینر شي خو کنه له هغه او راځي نو وای وای راکا کوم چې ټرالر وو داغه کی سیمټو نو داغه نه سیمټ را وګرځیدل ورپسې چې کوم کنټینر وو داغه نه سره وګرځیدل چیلو خدا چینی پاکستانی نه و یو خدا خبر از ایت سیب یاد لره د اف بی ار سره پاغ او رس چې کوم از په خپل په تور خم ته تریو ما او سره مو ته مام داړو مې خیالوي نو چې حالت زمې را شو چې بارډر باندې کوم سیس اوړي راوړي هر سیس سمګلینګ نه ډومبه را خبره کلیر کړي دا هر سیس سمګلینګ هغه چینی چې کوم وا هغه عرب ملکونو نه غل راغلی و خو له سیب هغه کې بیا موږ وګورو کنه ټیک شو زه نن منګ چیف سیکرټری پرونو پدې باندې یو کمیټي جوړ کړه ټیک او هغه چونکه هغه نن خبر هم راغله ده ټیک شو او هغه سټېټمنټ مطابق چې پدې بارډر باندې چې د چینو تاسو خبره ټیک ده یو ټرک به پکې په صحیح ته خدا چینی چې د کومره ګران شولې حساب دار دی و چې بالکل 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 هغه ما زما د معلومات تر مخه د چینو ټیک ټاک سمګلینګ زه ګورم زه خود چینو سمګلینګ په تورخم نه دی روان یو دا یاد لره زید سیب د افغانستان سره چې څومره بارډر پوینټس دي 10 دي که 9 پوینټس دي بالکل په دې 10 یا په 9 پوینټس کې د ټولو نه سیستماتیک پوینټ چې کوم دی دا تورخم دی ټیک یعنی چرته چې د کم نه کم د سمګلینګ د غي ټیک د ټولو نه زیات سمګلینګ تاسو ته پته ده چمن په بارډر باندې چمن یو
بس کولاو لاره ٹھیک شو ودلته مسله دا ٹھیک شو زید په دې منس کې تاسو په بلوچستان کې سلور یا پینځه داسې ځایونه دي چې هلته باړ نشته لري ٹھیک شو خو سور کې چې کوم دی ګاډي دي ګاډي راځي زه دا مې تازه خبره وکړله چې دا سيزونه روان اوس بعد کې تاسو کال ته چرته لاړی او تاسو به یقینا تلمی کله چې موږ د تفتان بارډر سره ورسو نو د ایران په لویه پیمانه باندې سمګلینګ کی د دې اړه خیال ته نه ځي د ایران نه سامان پټرول راځي وړه راځي او زید سیب هلته کچاري دي شنه ګاډي دي ایرانی ٹھیک شو او دا ټول پس بلو کلر بلو کلر والا ګاډي او توتی شین نه تاسو خبره ده اسماني رنګ چې کوم شین دي ٹھیک شو نو دا شین د دازي راځي او چونګه دا یو بل موضوع باندې چرته وګو په دې باندې خو دی وخت کې منکو ګورو د سیاسي اړې ګاډي نو ټول نه زیات زه خوشاله ګورم ما سره نن دا دلیل مو چې پاکستان تحریک انصاف ټول عمر دی جماعتونو ته غلې ویلې دي او غلې ویلې او دا لاړې د غلو سر کې نه خو نه سیاسي اړې ګړې کې زید سیب مصر سوري شام او سعودي عرب په خپل منځ کې کېناستی شي چې په کوم جنگ کې په لکونو خلک مړه دي سیاسي اړې ګړې کې زید سیب ایران او سعودي عرب په خپل منځ کې کېناستی شي سیاسي اړې ګړې کې تاسو ته پته ده د تاریخ یو اس اس ار او امریکا په خپل منځ کې کېناستی شي د سیاسي اړې ګړې یا د ترهګرۍ د اړې ګړې لپاره امریکا او افغان طالبان په خپل منځ کې کېناستی شي نو بیا زمونږ د ملک سیاسي زو دا مذاکرات چې کیږي د کې فتح د چا ده او شکست د چا ده زما په خیال زکه ګورم نو سیاسي اړې ګړې کې چې کوم نه نقصان د ملک دی زدا مذاکرات اوس روان دي نن لیکو اول نه حق کې ټیک دا پیپل پارټي م حق کې وا پدې کې اوس کم یو سړی او چې هغه د ډیر ذات مخالفت مولانا صاحب مولانا صاحب نو ټول نه زیات نقصان چې دی مولانا صاحب ته ورسې ګور عزت مولانا صاحب داسې نه دی تا په دې انګريزي مشهور چې کوم سټریټجی دا پاره کې بیټ کاپ او ګولډ کاپ والی د یورونو کې چکل جګړه مګړو شي زید سیب کنه یورو روی زینه ما نام دا چې کوم د پد پد ګور پد باندې بزو د ماشين باخی وامه ما بل روی نه خیر ده ګوره ته چې کوم دغه گزاره وکا دا به ټیک شي دا بده دا د بیټ کاپ مولانا ته پته را چې زما سمره وزرې دي په پی ڈی ایم کې ز سمره وړم زما پرشر څنګه ډیولپ کوم هی از ا بیټ کاپ ایٹ دی مومنٹ ٹھیک شو خو ګډ کاپ چې کوم دی پاکستان پیپل پارټي دا هغه وایي چې نه یار مذاکرات کول پکار دي او ګوره کنه دا مذاکرات ته ګورو سیاسي اړه غاړه بس دیٹ از ا ګډ کاپ او بل ګوره بل د پی ڈی ایم دام یو ډیر غټ خواهش ولې حال سیم چې عمران خان صاحب نه اهل کی د عمران خان صاحب ټول خلک جیل ته واچي ٹھیک تا هغه نو نه کی هغه ار سو شو زما په خیال باندې دلته دا مذاکرات چې اوس کم کیږي دا ډیر مخ کې پکارو زما خپل دا خیال دی ٹھیک تا دغه وجه دا ده چې هغه د بدلو ګوره عمران خان چې کوم کارونه کړو لري زه ساکه دی ولا نه خبر کړی نه شي اوکې وزه تاسو مسله دا وا مسله په ټولو خبرو کې دا وا چې پاکستان تحریک انصاف یو علمی ده دا به منو چې الته د عمران خان مخ ته رسوک ورتلې نه شي یعنی هیڅ د عمران خان سیب زیمواری نشو نه د پیپل پارټي نه علاوه د نور د ټولو پټو ټولو پټو کې دا کم مشران شي دي دي ته خپل کسان مخې ته کې دي شي وسوار یس دا د ټولو مسلم لیگ نن په مهم عام دا کې دي خو په سیاسي فیصلو کې هغه همیشه د خپل پارټي د مشرانو منلی دا زړه لکه زړه نه یم چې نواش وزیر اعظم بسو کی نو احسن اقبال کډیرم تکړه دی خدا وزیر اعظم نشی کیږي زدام غنم خو په سیاسي صورتحال او په دې کې راغله دي نو پاکستان مسلم لیگ نون د خپل پارټي د نن پاره کې سټراتیجی شوی پاره بلا چرته بکینو پاره باندې بغبل کو خو پیپل پارټي تاسو خپل پته را پاره کې د ټولو کسانو اوریدل کی تاسو خپل دا بیټم کور کړي کوم جیوای ته وګورونو په جیوای کې هم د مولانا خبر حتمی خو خو ټیک شو خود جی واي په دې جمعات کې دننه هم چې کله تر غوید مشران سره کین نو خو ټیک ټاک خبرې زما ده کته استوي مولانا عبد الشکور صاحب خدای دی وبغ مفتي عبد الشکور صاحب په بل اساسونو کې د پارټي دننه د اختلافات د خپل پارټي په خیر میټینګ کې چې کومه هغه ټیک ټاک د بل اساسونو مخالفت کړي خو لري کومنګ ورون پاغي باوجود هغه مداروان مسله زید صاحب چې کله ته سیاده کینې کنه نو ته د مسلم لیگ نن د مشر ذمہواری اغسته شي چیرې زما زما دومره حد پورې بزم مال به دومره لار راکي ټیک شو او هغه کې رګول راغه کی
د پاکستان تحریک انصاف مسله دا ده چې نه فواد چودري نه شاه محمود قریشي نه بیرستر علي ظفر دا درې واړه چې کوم دی دا مرهونی منت دی د عمران خان او دین خو دا پته دی د دې خپل ښکارا دا ګوره که تاسو ته پته یو په مذاکراتو کې اسد قیصر صاحب چې دغه شامل وو هغه لري کو هغه لري کو دغه شان کله د اسد عمر صاحب کراتو دغه رابطو له ساتلو هغه لري کو ٹھیک شو نو اوس ما چې اول کوم خبره کړو زه بیا خبره کوم له حساب چې ټیک ته مذاکرات خو سیاسي او حل د دې خو بل لار نشته ځکه چې عمران خان صاحب سیاست کې مذاکرات نه کوي له حساب نو د بل طرف ته بادشاہت روان دي بادشاہي بالکل بالکل جوړي نو مونږ وایو چې د عوام تباہی ده ځکه چې سبب عمران خان صاحب راضي دي نه بدلې خلی دی باغ نه بدلې خلی چینی تاسو 135 تور رسیدل د خپل چینو کرشنگ سیزن ډیر لره دی چکندر خو تاسو ته پته را زمون په ملک کې کیږي نه حالانکه چکندر به د ګرمۍ کې کېدل ټیک شو ختم دی او چکندر خوشته دی نه نو زه یو میل دوه به چلیدل لګ ډیر چینی به برابر اوس بل خبره دا ده چې په ملک دام صورتحال د انتظامی صورتحال دومره غیر یقیني دی له حساب چې تاسو اوس دا پته نه لګی چې په بارډر باندې زما دا سامان روان دی دا سمګلینګ دی او کدا دغه دی کدا کدا په قانوني طریقه بل خبره دا ده له حساب دا سمګلینګ چې د بار نه روان دی غیر یقیني صورتحال دومره چې ای بای ای بی آر دی او کنور اداري دي کې فایده کټوله سمره اداري دي بارډر منیجمنت چې سمره اداري دي لحاظ سے دا د ایران نه کم دا 25 روپے کیلو ګوره د ایران نه وړ راځي 25 روپے کیلو ٹھیک تا اوس ته دین اندازو لګولې حساب چې دغه پیسې او دا پټرول او دا ډیزل او دا نور چې سمره سامان راځي یا چینی راځي دا د دوه درو کسانو کورونو جیب ته سیدا پیسې بالکل صحیح ده کدا دی سیستماتیک کدا کار نو کم از کم ګوره پدی خو امریکا پابندی نشي لګولې کنه چې ته د روس نه سامان مالا دینه مالا نو کدی د ایران نه دا سامان په دغه طریقه باندې وروړي نو زموږ د ملک خو بلګه ساس انتیار شي زه زما چې موضوع موضوع وړاندې کړم دا د ملک نورم ته خو بیا وې ما خو بیا غي به نورم سوا کې خو بیا دا کومه چې کله پولیټیکل سټیبیلیټی وي نو په ملک کې بیا حکومت خپل پالیسی جوړولې شي ځکه چې دا توجه چې کوم دی هغه ته پته راځي چې حکومت کومه د درې کاله دوه کاله پنځه کاله مسره منډیټ شامل دی ځکه دی وخت سخت فیصله کوم زه بځم خو چې کله ستاسو ملک کې پولیټیکل سټیبیلیټی نه وي نو زاید سے بے فیصلی نه کیږي د نخ منز پروگرام کې باندې باقی پروگرام چې کنه کالر دی وي په کوم ځای کې مچې ایا تاسو غنئ چې د وخت کې پاکستان تحریک انصاف د دوی ترمنځ د مذاکرات چې کوم دی دا سیاسي استحکام راوستلی شي تاسو غنئ چې را د لارې چې کوم دی سیاسي جماعتونو یو بل سره کېناستل په دې سره چې کوم دی ملک سره خو سيجو حالات پیدا کیدي شي ایا سیاسي جماعتونو ولې دومره تاو تریخوالی ته مجبورې شوې دي د دې وجه سره سو دا چې سیاسي جماعتونه بالکل ناست ته یو بل شکل ته لیدو ته تیار نه دي نن د ټول لري چې ما کوم ویډیو کتل نو په ویډیو کې پر ټول نه خکلي د فواد چودري هغه پاسیدلو چې کوم هغه د مخالف ډلې د پاره د خپل کرسي نه پاسید سیاست خو د مروت سيزو هغه کې ولی دومره تاوتر خواله راځي د ملک د نور صورت حال باندې هم تاسو موږ ته کال کولای شي نن د جمعرات ورځ باقي پروګرام دی کالر په کوم موضوع په څه روانه خبرې کوي تاسو په ګرانه باندې خبرې کولای تاسو د سواد په دماکه موږ سره خبرې کولای شي تاسو موږ سره په دوړو په دې چې کوم نرخونه سی واقعي په هغه باندې خبرې کولای شي تاسو د بجلی په لوډ شډنګ موږ سره خبرې کولای شي بل څه موضوعي چې تاسو علاقائي موږ ته پتن لګي پاری باندې هم کال کوي دوه نمبر دی پر ایک سکرین باندې چلیږي پر دوه نمبر باندې ته کال کوي پکم ځای کې مچې خو تاسو د کال نمبر کې اخلو یو ورشان دمه ویلکم بیک ټو دی شو پروگرام دی د نخ منځو نخ منځ کې نن د جمعرات ورځ ستاسو خو خوا چې مونږ ته د جمعې پر ورځ د کالړې کافی نه ده نو د جمعرات پر ورځ باندې موږ نیم پروګرام کال لړې ته واړو مخکې به زاید سیب اکثر را کولی چې روژه ده اوس خو اختر مو شو او د ټولو تیر شوی اختر دی مبارک شي خو دې دوران کې سیاسي اړې ګړې ډېر تیزی سره ورسید او د دغې د ختمولو لپاره نن په اولنی ځل باندې پاکستان تحریک انصاف او د پی ډی ایم جماعتونه یو بل ته مخامخ کېناستل غاړه وټی شو وی ویل چې را د سیاسي حل بر وباسو نن اولنې پړاو سوال درې بجې به بیا د سیاسي جماعتونو کېنی او موږ تم سرګندو چې کډیر خنې نو منځنۍ لار وسه روزي یو کال رااله السلام علیکم
وعليكم السلام سي روح جوړي خير دي خیریت الحمد لله روح جان یو منټ نو دو منټ والا خو په جنگلو را سره وکا پرنګ رول لک بابا حبيب خان خبرې کوم ادیب د پیښور نه او جی په خبر نه رنګ رول لک جی روح جان وای جی جی وای اوس په ما په دې تی وان یو خبرو ته ورغلاري جی یو کس اتیا د ریټه کې پولیس والا وکړه هغه نه ما زم دغه یو کی شوی دی کنه او نو زه کومه دروازه وډه ما چې زلا کوم د خپل به سیرا وسل کوم دا جی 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 دا به تاسو آی جی پی صاحب ته درخواست ورکړئ یا سی سی پی صاحب ته درخواست ورکړئ په پولیس لائن کې به درخواست جمع کړئ او کې به خپل ټوله خبر ولیکئ او هغه به جمع کړئ نو هغه باندې بس انکوایری وشي او تاسو ته خپل پیسې واپس څه پیسې دا یو پولیس والو د خلکو په کور باندې چاپواله و د اډیشنل سی 14000 خانه و هغه چاپواله و او هغه د خلکو نه پیسې وړي و کلیم دا اوس چې ما خبر کوم راغلی کړو او د نوکرین برخاش ټیک شو او درې کسانو ته سرزنه شو کو تاسو بالکل دا کولای شئ درخواست ورکړئ او سی سی پی او په خبر ته کوم دی دا سره پولیس لائن کې درخواست جمع کړئ او کولای شي او درخواست جمع کړئ نو بیا دا غي یو کاپی والا هغه تاسو میډیا ته پروواید کولای شي اخبارونو ته نو هغه باندې خبره خبره مولګي او مهرباني رورجان نور کوڅو په بل موضوع باندې کال کول غواړي د پولیسو دا واقع زید سیب زمام خل دی نه دی سور مخ تاسو په تر پیډي خان کې هم چې کوم دی د خلکو نه به پیسې اغستلې په زور اړیو تنه ګوره د روزي نمخ کې ما سره خپلم پرسنلی واقع شوی دا واقع نه ذکر کوم خو دې د سکارو کې کس اوچت کې لحاظ سیب چتا یو کس اوچت کو گرفتار دی کو نو تانه ته بوزا چې سیف ایار دغه په کټ کا کنی انویسټیګیشن وکا ادیب بوزي لحاظ سیب یو تانه والا بلځه کې حکومت خانه جوړ کړي په کرے کورونا نیولې دي الته بوزي پینځه پینځه ورځې شپږ شپږ ورځې تړلې نو کم غریب سړی هغه لاړ شي هغه وسو کی هغه نه پیسې والی نور هم ته وایي څه په دې باندې خبره کول غواړي بهشکه دی او کی یو کال بل را اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سر لک په جنگلو را سره وکي فضل شلمانی خبرکم من ګورینه سمونم دے سر فضل شلمانی فضل شلمانی شلمانی من ګورینه خبرکم جی من ګور سوات نه جی رور جان ډیر په ټرا نکړو خو نن نمبر ملو شو نن را سره خیر دے بخنه غواړو زړه د خلاص خبره وکي ډیر مننه تاسو ته وخه کولو دا ابو چې کوم زمونږ دا تاسو ته پته کوم واقعي شی دی موږ ورکه سواد کې تجربه ګا دا کنه تاسو په تجربه کې مختلف بدل ته مختلف قسم کې بالکل نو یو نن یو ویډیو شیر شو کنه په هغه ته حواله سره جی جی په کې د ماسپن ویډیو ګارډن ویډیو شو اکه مرو شنه چې راغله په دې باندې ته مکو شو کنه ټیک شو هغه نو الله ته پته پیریان ته پته موږ خپله نه لګی دا غي یو بل نن دغه اهم خبردار راغی چې کوم کور باندې چې بلاس شو کنه کور ته چې ما ځان رسیدلو دا کور نه هغه مریضان خلق ویوړل نو شغل نور راغلو غلایتي وکړه سی وکړه غلایتي وکړه دا کور نه او هو هو صحیح ده کور نه مریضان پر شو کنه کور خوشې پاتې شو کنه ټیک شو چې هغه د ځواره خبر راغی نن دغه مې دې باندې مو چې دا اکور ولدا فریاد وکړه نو کور بیا غلا مو شو څنګه کوم مات شو ټیک ده کاسونه مونږه هغه تیم وته نه دا دا خو دا خو زمونږ به شي دا زمونږ دا قوم هم به شي دا صحیح خبره ده بالکل قوم به شي ته ګوري دی خو حکومت هغه سپیره والی ته ګوري وسره ټیک ده ترې ته یو خیر امي چې دغه ماګونه ځان بشکي کده په لون ځان بشکي او کده سیاست دان ځان بشکي ټیک ده او ترې ځان بشکو بالکل صحیح صحیح خبره ده او کده ماکه نه ځان بشکو مهرباني تاسو یو کال دی السلام علیکم علیکم سلام لک په جنگلو را سره کوي سر دی لیاقت صاحب شاپور صدام مینم دی او د متحده پراپرټی ډیلر د پشاور صدر خبرې کوم جی جی صاحب بیرستر سی وو متحده پراپرټی ډیلر اسوسییشن صدر خبرې کوم شاپور صدام جی جی سر شاب دو سلام سر وا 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 جی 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 سر وای سر وای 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 سر نو چونکی زمونږه تعلق د سی د سپیټ پوشه ته سره دی موږ بار بار کوشش کوو د تاسو خبرې په موږ باندې ډیره خې لګي مهرباني د دې خبرو د غریب आवाज دی د سپیټ پوشه ته کې आवाज دی لکه تاسو په مختلفو موضوع باندې خبرې کوي سیاسي موضوع باندې د مهنګای په موضوع باندې زه دا وایم چې وای پاتې نه خبره مذاکرات هم کوي پاتې نه بده یو بل سره جوړ توړم کوي آیا دې ملک کې به دا غریب عوام څه کوي صحیح خبره ده بالکل بیروزګاری به څه کوي زه به یقین یقیني درته وایم دې چې تاسو سره یو ورځ دې سي دفتر کې زړه کلاو کوم بالکل بالکل سورځ مخ کې ملو شو سر بالکل ماته یاد دي شفیع الله چې کله ډي سي پېښور
بالکل جی نو ما بل ورځ حجی غلام علی تم دا خبر وکړه چې کله تاسو اقتدار ته ورسیږي تاسو نه به عوام یر شي کله چې عوام تاسو له درځي په تاسو باندې به تبیر شي بد لګي بالکل ټیلیګرام صرف کې لکه موږ داسې اورېدلې دي چې بھائی 15 ارب روپۍ صوبائی حکومت سره شته دی او 45 ارب روپۍ د دې ملک د تنخوا یعنی کمې دی دا به څنګه راځي بھائی پټواری غل بھائی تحصیلدار غل زپرا پټۍ والا غل تاجر غل عہدیدار غل د دې ملک ذمهوار څوک دی لکه بس مختصر دو ټوک الفاظو کې ویم چې ما د کېنئ دا صوبائی حکومت او د کے پی کے صرف د انتقالات او ټیکس 3-4 ارب روپۍ جمع کیږي دا د پرایویټ خلکو جیبونو له وډې روانې دي بالکل صحیح ده بالکل صحیح دا خبره ده چې دا د ادارې چې څونه دي زه درته ښیمه دوی ته ټولو ته پته ده چې کرپشن کم ځای کې کیږي یا یو پټواري په یو القه باندې لګېږي د ده باندې 15-20 لاکھ روپۍ د ده نه د شپږو میاشتو د اګریمنټو سره کیږي د هغه ټرانسفر ولې کیږي زما د قوم تور سرې زما د قوم بچۍ په ورو پسې در په در ولې خبره دي حکمرانان هم سوچ کې او دا میسج زور کول غواړم چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره نه سینسو نه هغه سره ټیکنالوژي وه نه هغه سره ریلوې وه نه هغه سره پی آی اے وه نه هغه سره واډه وه د ایمان طاقت وه سره تر کومې دا لوبې کېږي نو موږ دا وایو چې الله دې حکمرانانو ته هدایت وکړي امین الله رب العزت دې دلته عمر فاروق غوندې اصلي پیدا کړي امین مذاکرات روان دي دا پی ڈی ایم او پی ٹی آئی چې کوم مذاکرات نن وشو جی جی د دې ګارنټر څوک دی دا به څوک سر ته رسي یو سوال پیدا کیږي کنه بالکل بالکل صحیح ځکه چې په کور کې یو دورونه په جګړې نو دا غ پلار مخې ته کینی یا ماما ترې کینی نو هغه به جرګو کې نو دې کې جرګمار څوک دی نمبر 1 خدا ٹھیک نمبر 2 زجی یو کامن ایشو تاسو ته خیمه ک الله پاک زمونږ دی والدینو ته هدایت کی آو زمونږ دی ماشومان سکولونو ته اولی کو خدا هغه مونږ ته پوسټ نه کوجه آیا زمونږ دا زوی سکول ته تله دی زمانا لور سکول ته تله دا کنه دا تله بالکل بالکل هغه جی د سکول نه پټ شي پارکونو ته دی فلمونو ته دی سینماګانو ته دی نو زمونږ والدین ته پکار دي چې کړي میاش کی یو ځل خو لازم بچی په سکول ته لاړ شي دا غا اټینډنس چیک کی نو استاد نه ته پوسټ ډیره زیاته بهتري راشي صحیح ډیر خپل خبر ډیر خپل خبر ده سر میاسب جی وای میاسب میں سے بخن غوڑو کال ڈر او یو بل کالر دے السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام لکھ پی جنگل اور سر ہو گئی جی اللہ نے رحمت کی جی گل ملک صاحب دے نا جی گل ملک صاحب دیر مو پاس خیر ہو او جی خیر ہو جی بس اللہ فارغ نو روجو ہوا بس خیر نو خیر ملے روجو او اس روجو ہو منگ نہ گیلا جی تاسو وگدی وگدی تراوی کولے کنا جی جی ملک سے وائے بچے سے وائے ملک سے صحت بانے روغے نو خیر دے نن خو ماشاء الله لکه یو خوشاین د لغه و شو چې را د مذاکرات د مذاکرې سیمه کې تاسو وینئ کنه چې دا هیڅ څه چې را دا لکه ډیر مخکې د مذاکرات پکې بالکل او د کدي کې دا د چې لکه اوس په دې دا څو کې دوه غالي کنه چې یو حکومتي اون دا چې دی والا چې را موږ لکه سره لکه دې د عوامو د بهتري لپاره څه کولی شي ټیک شو جی دا څنګه کنه چې دې د مذاکرات دې څو د څو په جګړه چې دې بنا کنه تر په بل کې دا دې دې دا کدي چې دا څه انا غیر شته ای په پخ خامخه ټیک ده او بل پکې دې پکې د انا ما دې وو مخکې جوړې دې چې دې والے به جوړې دا نورې به دا به جوړې دې بل دا دې لکه کنه چې خپل مفاد به د څه مفاد او چیرې حکومت کم ده څه مفاد چې دې باندې حکومت دې کنه بالکل او خبره دې دا چې دا چیرې دې ته فوکس صرف د عوامو په مسایلو باندې او ساتي لکه چې تاسو موږ چیرې موږ د اعلان نه ویل دا ورته لګره اوړو راځي کم څه کم دا اوړو بیا کوي چې دا موږ د ډېر په ارزان یا چيني دا موږ د ډېر په ارزان ریټ باندې هغه دې راځي دې دې دا څه څه کې چیرې د موږ د عوامو د پاکستان د عوامو د خپل عوامو د بهتري لپاره چې دا مذاکرات موږ سره کته اورو
دواړه ډلې دې داسې وکړي چې موږ د فرق قطعي وسو خو چېرته د عوامو فایده چې کوم نه په یو دغه کې راشي په یو طریقه باندې راشي صحیح خبره ټیک ده. الیکشن پاتې شو لکه اوټ ګټل شو نه ګټل شو خو بیا نو راځي د خپل کارکردګۍ خبره ده کله یاره چې چا څومره کارکردګۍ ده نو هغه څومره هغه شان به لکه خو څنګه دا وخت چې کومینو عوام ډېر ډېر ستړي سره مخ کې دي تاسو وګورئ که تنخواهدار دي هغه لا دې کوم نه لکه په عذاب اخته دی او نه خو تبو برباد کوي بالکل صحیح ده. بار په لګای او بر سره خبره نه کوي ٹھیک خبر بالکل لا دې پیر نه لاړو نو دې صرف دغه شو شو کې پدې کې چې هغه ملای تر مذاکرات کامیابی طرف ته خامخا خامخا دې تاسو نه راځي بالکل دا لا شي چې راځي د عوامو د کمینو سره څه دې کوي او عوامو دراجه کوي او دا الله د درغاری دی او کې نو الله پاک دې چې کمینو په دې دنیا کې نه خره دې دغه اجر ورتي او اخرت کې دې دې بالکل بالکل ٹھیک شو ډیر زیات مهرباني ډیر مهرباني له سه یو وړه غونډه خبره په ماحول ډیر سنجیده شو اسوات ول ورو خبر وکړه چې کور کې دماکو شو بیا غل راغل یو شاعر سه بو پاکستان غلی کل چې زمون کور تغل لاړل چغلراله نو موږ سره د ټوکنجو والا تماچا او پلاستک والا جی جی نو موږ پیغره وی سره غلو تختیدل یو ګنټه پس وی پولیس والا رااله لوی کور ته راشي واغسته چې تاسو کور کې وصله ده وی موږ ورته ویل چې را د ټوکنجو والا وصله ده وی چې غلاړ غلو واپس راغلل او غلا یو کړه بل د بهار وزیر اعلی ولې هسه په د انډیا لالو پرشاد یاد هو تاسو پیژنې اوس جیل کې ده کرپشن کې اغه ته خلکو یل موږ ته سړک جوړ کای اغه ته سړک کو ته بالکل نه جوړوم ځکه چې سړک ته جوړ کما پدې ود پولیس گاډه راځي او چې گاډه راځي به تاسو نه پیسې اخلي ټیک السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه له تاسو خیر خیریت مونږ هم خو خدای ټي وي د आवाज روسته بند کای یاره د غزینه را پاسا صاحب جی لکبر جی وایا وایا روڑ جان اس پہ جنگلو والو کا جی جان محمد خبر تم جی پشاور نا جی جان محمد سے پشاور نا پشاور کے کم زینا پشاور کے جی کوارٹر روڈ نا کوارٹر روڈ جی روڑ جان جی روڑ جان بھائی سنگل دے سر خیریت تے اللہ الحمدللہ وای وای صاحب ستار مبارک شے ستاسو دے مبارک مبارک شے ستاسو دے مبارک شے خیریت تے سر سر مندار کو جی جی تے دمنگا پدی ملک جی لکه زورو بحران بازار غالي پلیلا کی سره کی کړه عوام ډیر رمضان مړکی نو یا به مې ونه چې په تور جمی با ټینګل غواړي کړه جی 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 بالکل نو موږ به مل لګی دا کړه رمون پلان نکته کړه له دا به موږ هم تیرو دا موږ او زمونږ د بچو په نصیب کې دی ټیک زمونږ د بچو په نصیب کې دی کړه بالکل او بل اول له هغه څه پته لګي د شاباش شریف صاحب دې څه پته لګي د مولانا صاحب دامن څه پته لګي نه پلارانو ته پته ونه دي ته پته شته او نه دي ته پته شته بس هغه ته د بچو صاحب مرادي پاتي دي او دي ته دغه څه پاتي دي نو موږ دا وایو چې اخر موږ او جوړو چاته صحیح خبره ده بلکې دا یو ډرامه چلو ده صحیح خبره ده په پاتالتونو کې موږ د جان صاحبانو تندار څو چې اخر دغه خلکو نه د موږ کمره چې دی به زموږ د حق په سالا کوي هغه جدار صاحبان د دې سیاستدارو نه په نوځګاریږي صحیح خبره بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده جان مخبل لیکنه چې دغه تبا دا عوام به اخر دی به هر چاته کوي په روډونو باندې تو ګورې دي چا ټیکې لا بولې دي چا ریلې لا بولې دي مریض ته اپریشن یې کړی وی روډ چکاله گورنل تیریږي یا وزیر اعلی تیریږي دا روډ دا چې تپاوي ته به چا ته دوسو دوره په قانون دی ټیک ده او چې نور موږ عوام تیریږو چې په ریډي والا پترخ کې وای رشکو والا پترخ کې وای نو موږ دا وایو چې دا یو وزیر اعلی ته ټول موږ څنګه تپاکیږي دا نو گورنر څه ته پکیږي یو وزیر ته ټول ملک ته پکیږي کوم د پاکستان د خزاني پولیسانو ټریفیک واسطه په چوکونو دی په دې ولاړی بالکل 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 نو موږ دا وایو چې اخر ابي هم دغه چې غریب ال تک په دغه کې انخته را دغه کې روړه جناب صاحب ډیر مهرباني خو استاد دې کال بالکل زستا سره خبره تایید کوم متفق یو تاسو عوام غریب او زما په خیال بل کالر دی السلام علیکم. السلام علیکم سر جی. وعلیکم السلام سر دک پیجنگلو را سر ہو گئی دانش افریدی خبر کوم جی تیرانا جی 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 دانش افریدی صاحب د خبر د خیبر تیرانا شو اختر مو مبارک شه جی دانش صاحب جی دانش صاحب تاسو مبارک شه جی ډیر مهرباني جی جی سر سر جی زمونږ یو ایشو د تیرا جی جی وای سر دا تیرا هوټل خستا لګاله او بده غرونو باندې ډېر خستا ښکاریږي او علاقه په غرونو ښکاریږي بشکا بشکا
څه سیاسي خلک دي ورسره هلته مکاني خلک هم دا یو ځای شوي دي او ټولې ځنګلې چې دا اورې بلې او دا تختې تختې کي او ښکته پېښور ته یوتې دي ټیک ده او هلته مونږ مکاني خلک چې کم یو نو مونږ له کور دپاره اجازت نشته چې کور دپاره مونږ یو هلته خو ټول کورونه وران شوي دي چې خور آبادۍ دپاره مونږ ته نه میلاوېږي ټیک شي نو مونږ وایو چې د جنګلاتو والا ته داسې څوک چاو دا د ستاسو د سکرین په وساطت سره چې داسې یو هغه ورته میلاو شي یو پیغام چې دا د دې خلکو مخنیوی وکړي څه سیاسي خلک دي څه ورسره د علاقې خلک میلاو دي چې په غلا باندې په غرونو کښې چې دا هغه وړي او که زمونږ غوندې کس یو ورکوټې مېزه واخلي او پېښور لی وړي یا بل چېرته نو هغه راایسارې په لارو نو ډېر بې سوری وي چې مهرباني دانی صاحب بلکل ډېره اهمه مسله ده بیاسې په دې پالیسۍ باندې یو سېګمنټ زمونږ کېږي هم چې جنګلاتو پالیسۍ بلکل به کېږي او آیا دانی صاحب ته اجازت شته که نه شته چې دی والی شي که نه شي والی بلکل پروګرام روان دی یو اخلو یو وړه شان دمه ویلکم بیک ٹو دا شو پروگرام دے دا نخی منز او نخی منز کے نندہ کالر دے پا کم ذائی کم چیئے منگ تا کالو کئی پا کم موضوع خبری کول غواڑی منگ تا خبری کولی شئی دا دو نمبری دی پا دی دوانو نمبر باندی کالو کئی منگ تا خپل سیاسی صورت حال پا حقل خبری کوئی دا گرانی پا حقل خبری کوئی دا چمگاوان پا حقل سبلا مسئلویہ کوئی دا پولیسو نے گیلی دا داغی پا حقل خبری کوئی چې کومه تاسو ګڼئ چې یاره ستاسو موضوع ده په هغې باندې اواز پورته کول پکار دی هغې باندې تاسو کال کولی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک او د کوم ځای نه عائشه خبرې کوم ګلبهار را جی عائشه بیبي جی تاسې خبرې خو ډېرې دي که نه زمونږ په دې ملک کښې هم زمونږ په دې ژوند کښې هم چې دا څه روان دي او څه کېږي نو مونږ چې د خلکو څه تکلیف دي خلک حیرانه پریشانه دي سپین چې کوم هغه سپین پوشي خلک دي هغه خو نه چا نه غوښتی شي نه څه نه لکه یو وخت دا سیاست عبادت وو اوس خو سیاست منافقت دی خلک یو له ووټ ورکړي بل له ورکړي ګوره عمران خان له خلکو په دې دغه باندې ووټ ورکړی وو مونږ ټولو زړه خوشحاله چې کېدای شي دا راشي زمونږ دې ملک له څه وکړي زمونږ دا ملک زمونږ دغه کښې خو اوس مونږ دا اریانه وو چې دې غلو سل کاله حکومت کړی دی دا صوبه دیوالیه شوې نه ده او دې مدینې ریاست لس کاله دغه وکړلو نو دا دیوالیه شوه تاسو یقین کوئ زما هیلث سره تعلق دی لیډي هیلث ورکر ما سره دي هغه آی ایچ پی یعنی هغې دوی هغې اخېستې دي دا اومه میاشت د دوه تنخواګانې ورکړې دي نورې نه دي زه د هغې د صوبۍ صدره مې مونږ هړتال کړی دی مونږ ته وایي دا وکړي هغه تاسو ته پته د کرونا دومره پیسه راغلې ده دیو مونږ له نه ده را کړې دیو خوړلې ده صحیح خبره دیو عوام چې دی که نه تبا دی مونږ تبا یو تاسو یقین وکړئ چې بل ځې زه روان وم یو بوډۍ ما ته ولاړه وه مالیابۍ څنګه وایي د ضیاءالحق وخت دونه خو لکه مونږ وایو چې هغه بېکاره جمهوریت چې هغه ښي او نه ماشاءالله بیا خلک یې په ورو پسې کړي دي ښه دا وړه خلکو له ورکوي د دې نه کرخانې جوړې کوي دا د بېنظیر انکم سپورټ پیسې ورکوي دې نه کرخانې جوړې کوي د هغې د بچي پکې نوکران دیو خو هغه د انکو خبره ساری قوم نو مږ ته بڼا دي لکه نو ټول خلک یې سوالګري کړل سوالګر کړل ملک د ترقۍ دپاره هېڅ څه نشته تاسو دې بجلو ته وګورئ تاسو پاته روپۍ دې عمران خان چې دی بیل سوځولی دی د ده په ګوره که هر څه وایئ د ده په وخت کښې دا ګراني چې شروع شوې ده تر نه نه دا نور خو د هغه نه بدتر غلي دي هغې چېرته دا ډېره زیاته مهرباني عائشه بیبي تاسو خبره وکړئ او د یو کور چې د ټولو نه زیات کوم فریق متاثره کېږي هغه زنانه دی خو یقین وساته تا په حقیقي توګه د سړو د ښځو دواړو نمایندګي وکړه ډېره زیاته مهرباني یو بل کال دی اسلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته
اختر روزی تراوی منزنا نفلنا تلاوتنا مبارک شاو اللہ دی پختل دار بارک قبول امین آمین پی جنگلو را سر لگو کہ جی پیر محمد یاسین ملکان قالدرا جی پیر محمد یاسین صاحب قالدرا ملکان جی ماشاءاللہ پروگرام ہوتے خیسترہ من ہو لیکن دمدا پی ڈی ایم شو دا دا چې پی ټی آی شو کنه دوی دا مذاکرات شروع کړي دي خو لیکن ویلې لول دا په کار دي چې د پاکستان په آئین باندې عمل وکړي چې د پاکستان د آئین خلاف ورزي نه کوي بالکل صحیح ده بالکل صحیح ښه خبره ده که نه نو کامیابۍ طرف ته به ګذري دي ځکه چې زموږ په ملک کې اتفاق راشي که نه بغیر اتفاق نه چې کپ نه د عمل ترقي نه شي کولی صحیح خبره عمل چې دي دا زموږ د ټولو په شریکه باندې دي دا د قطره دی که نه او د ملک د خدمت ته یعنې ملاوي ته یو که نه او د آئین خلاف ورزي نه کړو دا خبر کې چې موږ به دا آئین خلاف ورزي به نه کوو که نه اول نمبر خبره ویله دا پکار ده ټیک خبره ده په آئین باندې عمل وکړي هله به ملک ترقي کوي ځکه چې زموږ ملک ٹھیک دجی یاسین صاحب یاسین صاحب یاسین صاحب کال ڈراپ شو زما په خیال پروگرام واخو زمنګ سر یاسین صاحب من کال نه مند خو پخپلا دغه شو د نخه من زوند کوم بالکل د نخه من زوند کوم را زید میر خیل صاحب ولې حضرت اجازه ترا کوي الله پامان